علامہ محمد اقبال علامہ محمد اقبال نے 40 سے زیادہ کتابیں تحریر کی۔ ان کی کتابوں کا 15 سے زیادہ زبانوں میں ترجمہ ہو چکا ہے۔ شکوہ علامہ محمد اقبال کی مشہور زمانہ نظم ہے۔ جی گرانو کتن کو یوزل بیاستا سپا خدمت کی حاضر یو ڈاکٹر گلزار جلال نن منگا دا خصوصی خپرونه دا د علامہ اقبال چې زمنګ قامی شاعر دے داغ د زیگون د نیٹے په حق لبان دے دا من خبره تر دی منگا سرا منگا بنور میلمانه یو ځای شوی دی منگا غوی ته په پروگرام کې هر کلی وایو زمنګ لومبه میلمه چې دی نو پروفیسر ڈاکٹر اباسین یوسف زی او دویم میلمه چې دی نو هغه دی زمنګ ډیر محترم پروفیسر نور الامین یوسف زی صاحب منگا دواړو ته هر کلی وایو۔ اباسین صاحب نور الامین صاحب تاسو په خیر رالی پروگرام کی ستاسو احسان او شکریہ چې موږ لم وخرا کو الله خوشاله موږ خبر اتره کو د علامه اقبال چې موږ قامی شاعر دی دا غوی د شخصیت او د صلاحیت په حق لا اباسین صاحب کومګه د علامه اقبال شاعری یا نثر کدواړو ګورو یا کدا غوی ریسرچ یا تحقیق ګورو یا نور لیکو ګورو نو زمنګ چې کومه دا زمنګ دا خطا یا زمنګ دا منطقه چې دا خاص کر دا پښتون بیلټ چې وته یا افغان بیلټ په دې باندې دا علامه اقبال ډیر جوهر نظر او یو احترام یو محبت هم او بیا د وحدت خبره کوي او چې دلته کم شخصیات دي نو دا هغه خبره تر کوي دا افغان یا د پښتون د وحدت نو دا وحدت چې دی چې علامه اقبال دا بیانې نو آیا د دې وحدت نه هغه وخت کې د شاعری یا د پیغام چونو دا غینه مونږه څه مطلب ولاړولې شو ډاکټر صاحب دا سید چې علامه اقبال دومره خور ور دی چې په یو ځای داسې په خبرو کې راټولول ګران دي او بیا خصوصا د پښتنو په حواله چې دا غي کوم خیالاتو نو هغې دا ګڼله چې یاره دا داسې یو قوم دی چې دوی د اسلام سره هم ډېر نزدېکت لري او په دې کې غیرت هم دی ننګیالیتوب په کې هم دی په دوی کې یو داسې قسمه صلاحیت الله پاک اچولی دی چې هغوی د فطرت د مقاصدو پابندي کولی شي او د هغې تکمیل کولی شي او د فطرت مقاصد دا دي چې هغه انسان د انسان په سترګه ورته وکتی شي د انسان د حقوقو ترجمانی وکړی شي د دغه کمال په پښتنو کې اقبال ته زیات ښکارېدو په عربو کې ورته ښکارېدو په پښتنو کې ورته ښکارېدو او دغه مینه چې کومه ده د هغې اظهار هغې په شاعرۍ کې کړی دی موږ بیا بیا بیانو خو د دې نه وړاندې چې موږ هغه بیانو اول به دا ووایو چې پښتنو سره هم ډېره پښتو کړې ده اقبال سره د پښتو زما خیال لسی چرته دی او شاعر نیم نه علاوه بل به یو داسې شاعر نه چې هغه په علامه اقبال نظم نه لیکلی یا هغه یاد کړی دی بیخي بیا د هغې نه علاوه د ادارو د مدد نه بغیر شیر محمد بیروش بالکل د علامه اقبال ټول کتابونه ترجمه کړي دي منظوم ترجمه کړي بالکل راحت زاخیلی بالکل د هغې نه علاوه سید تقویب الحق کاکا خیل حمزه بابا او بیا په نن دور کې هم ډېرو شاعرانو د هغې ځای په عبدالحلیم اثر صاحب عبدالحلیم اثر صاحب سید رسول رسا صاحب بیخي خو دغه نورو چې دي دا کوم ذکر چې ما وکړو دوی کتابونه پوره کړي دي صحیح او ډېر په ښکلي رنګ کې کړي دي نو دغه مینه ورسره هم د قوم ورسره وه بله دا ده چې د اقبال پیغام چې و نو هغه د پښتنو د مزاج مطابق و صحیح ځکه چې پښتانه هم دا غواړي چې د انسانیت هغه درس چې کوم الله پاک موږ ته په دین اسلام کې راکړی دی چې هغه درس چې دی هغه عملي کړی شي او هغه زموږ د پښتونولۍ حساب ده د پښتونولۍ حصه ده چې یاره یو داسې معاشره یو داسې ټولنه دې جوړه کړی شي چې په هغه ټولنه کې هر چا ته خپل حق ورکړی شي او د جمهوري قدرونو چې کوم زموږ د انسان سره یو ځای راغلي څیزونه دي چې هغه قدرونه چې دي هغه وده وکړي پروفیسر نور الامین یوسف زی صاحب سر علامہ اقبال یو خو څنګه چې اباسین صاحب وفرمایل چې پښتنو سره یا مینه د پښتنو وحدت د پاره د هغه یو ارمان یو خواهش بیا د پښتنو مشاهیرو سره هم د هغه یو خاص تعلق او که د هغه موږ دا سلسله را واخلو
نو په نظمونو کې هم ذکر شته دی. بیا په نور لسوه در دیرش کې چې کله افغانستان ته هغوی تشریف وړو نو هلته هم کابل غزنی او قندهار دغه درې واړه ښارونه کتلی وو. او په بیا افغانستان ته تګ نو دا هم څه د مطلب نه خو به خالي نه کنه جی. دا څه ده جی چې علامه اقبال رحمت الله علیه چې دی نو هغه یو خدا ډېره عجیبه خبره ده چې هغه د ملت اسلامیا خبره کوي خو افغان ته ملت وایي قوم وته نه وایي. صحیح چې کوم ځای هم هغه افغانانو ذکر کړی دی لکه څنګه چې په جاوید نامه کې چې دته احمد شاه ابدالي رحمت الله علیه دته خبره کوي نو ورته وایي چې آسیا یک پی کری آب و گلست ملت افغان دغه پی کرده. بالکل کله چې د خوشحال بابا وصیت بیانوي د انوغې کې موي چې قبایل هم ملت کی وحدت میں گم کہ ہو نام افغانی او کابلن. او چرتم چې خوشحال بابا بارکیم دا وایي چې په فارسی کې چغه تکله ٹریبیوٹ پیش کوي نو موي چې آ حکیم ملت افغانی آ طبیب علت افغانی راز قومی دید و بے باکان گفت هر په حق با شوخی رندان. یو خدا را چې دا ډیره عجیبه خبره ده چې هغه دا داغه په د لاشعور کې دا خبره ده چې دا افغانان چې دي نو دا ملت ته صحیح یو دا دوی مدا وجه دار چې افغانان من حیث القوم مسلمانانو هغه دا وی چې دا مسلمانان چې دي په دنیا کې اک یو دا سه آزاد ریاست ته افغانستان هغه وخت چې دی به لیډینګ کوي دا ټول ملت اسلامی هغه وخت کې تاسو ګورئ ایران هم په هغه مانو کې آزاد وته موږ نشو ویلې هندستان خو خود غلام و. بالکل چې چرته دنیا کې عثمانیه خلافت هم ځان بایللی و نو د هغه چې به نظر ګیر چاپیره ګرځېده به نو په افغان ملت باندې به نو د هغې کې بیا چې د افغان ملت کې چې کوم زموږ اتلان و چې کوم که هغه تخلیقي خلک وو او که هغه علمي خلک وو او که هغه بادشاهان وو او مشران وو هغې وجه دا هم وه شاید چې هغه دا هم لیدل چې دا بادشاهان هغه بادشاهان نه دي کوم چې په دنیا کې د بادشاه تصور دی لکه دا لکه د مثال په توګه باندې احمد شاه ابدالي په جرګه باندې جوړ شو په دنیا کې د دنیا ټول نه منفرد واقعیا دار چې یو بادشاه په جرګه باندې جوړ شو لکه د شورا یا د ډیموکراټیک نامس په کې راخکاري او لکه ګنڈا سنگ وای چې داسې درویش بادشاه ما په ټوله دنیا کې نه دی لیدل په احمد شاه ابدالي چې احمد شاه ابدالي بابا نو یو خدا و چې هغه د دې قوم نه دا ډیر زیات توقعات وو د افغان ملت نه او چې کله هغه په 1933 کې لړ خصوصا او دا غینه چې واپس راغله ده نو بیا دا غ ټوله شاعری د افغانانو پرنګ کې رنگ ده. خجی لکه تاسو وګوري پیامی مشرق کې زی په زی لکه تر دې چې دا غ انتساب هم د غازی امان الله خان په نوم شوی ده مشاهیر ذکر کړي د غازی امان الله خان په بیا دا غ کې چې کوم نظم د پاغه باندې لیکل شوی ده بیا تاسو وګوري پس چې بیات کرد اقوام مشرق کوم دا غ مسنوی چې د نو غ مسنوی مسافر کې د ټوله افغانستان خایست تخکول څنګه لیدلې دي دا سې که تاسو وګورئ نو د میراب ګل افغان کې افکار خو خود هغه خو نو دا دی کنه چې د هغه په ذهن کې د هغه په روح کې که هغه مثلا حکیم سنایی دی نو هم د هغه په ذهن کې دغه دی چې لکه دا زمونږ زما حالانکه په عام توګه باندې که تاسو وګورئ نو هغه د عمر په یو خاص پړاو باندې عجمي تصوف بیا رد کوي ابتدا کې تصوف نه متاثر دی خو د افغان صوفیانو چې دی نو هغه نه رد کوي او د دې وجه دا ده چې افغان صوفیا کرام چې نو دا په ګوټ کې ناس نو هغه چې دی کام باندې به چې بد رز راله نو کام سره به ودرېدل لکه تاسو که خیالي موږ چې اسې زموږ په کلو کې هم چې کوم اولیا دي نو اکثر خلک وایي چې دی غزاله ته په دې لکه عام میت دا دی چې دی په دې دغه باندې به سور شه په دیوال او دې نه به اس جوړ شه لابړ لکه د اولیاو باره کې زموږ دا دغه دی چې په کام بد رز راغلی دې کام سره ودرېدلی دي نو د هغه د دوی دا فعالیت ځکه چې اقبال په بنیادي طور سره زه اکثر د ملګرو سره دا خبره کوم چې د اقبال د فکر څلور بنیادي ستنې دي یو خودي یو بې خودي رموز بې خودي یو عشق او یو حریت پسندي او دا څلور وړ خبرې په پښتنو کې موجود دي دا الیمنٹس دا دی باندې دا ټول صاحبان اقبالیات ټول صاحبان چې ده کنه په دې بنیادی ستنو باندې ولاړ اباسین صاحب چې ګرد نه د مغول د سورو بچ ساتي تلزانو قائل د په غیرت زما د هغه خوشحال خان ټیک د خوشحال خان خټک په شخصیت کې یا په کردار کې هغه کوم داسې څنګه چې پروفیسر صاحب وایي چې هغه عناصر یا هغه صلاحیت چې علامه اقبال دا خوشحال خان خټک نه دومره زیاته متاثر
اول خود خوشحال خان کی وصیت داغی دا نظم چې کوم بالکل دا داغی ترجمه ما وی کنه او هغه نظم پورا سشیر رما ته یادی گی وی چې قبائل تجھے ہم نشین دل کی بات وہ مدفن ہے خوشحال خان کو پسند اڑا کر نلائے جہاں باد کوہ مغل شاہ سواروں کی گردے سمند مغل سے کسی طرح کم تر نہیں کوہستہ کا یہ بچے ارجمند محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند یادگ شیر چ قبائل و ملت کی وحدت میں گم کہ ہو نام افغانیوں کا دینے شروع کرے دا جی بالکل نو دغه د دین اندازه دی چې علامه اقبال د خوشحال خان بابا خجوره مطالعه کړی دا صحیح او کله چې د دې وصیت لاندې پاغ خپل کلیاتو کې یو نوٹ نکلی شوی دی پای کې وی چې را د اتل سوا دوش پیتم کې چې کله بعد د ترجمه وکته د سل لزبرو بالکل داغه نه پس با خوشاله پیژندو بل د دې د کبل ګره چې حوالدار سجید گل خی نو حوالدار سجید گل د دې بلګره واغه خټکو دا د کرکو سیدون کې وو نو هغه بم وخت په وخت خوشحال خان بابا کلامونه هغه ته ویو د خوشحال افکار به وته رسول په سره سچ طریقه د پښتو شعرونو نور د رحمان بابا ټپې به وته وی نو هغه په خوشحال بیان کړه او د خوشحال د فکر شاهد د خوشحال باز د خوشحال خودی هغه ټول هر څه چې دی د علامه اقبال خوښ شوی او پاغه کې کزه تاسو ته د نمونه په توګه یو سو شیرونه راوړم که وختي نو چې زه تاسو ته هغه شیرونه چې کوم علامه اقبال ویلي دي او د خوشحال بابا د شیرونو سره د هغې نزدېکت دی نو هغه د فکرونو هغه یووالی به تاسو محسوس کړئ د خوشحال سلام په هغو شازلمو دی کمندونه چې د ستورو په آسمان ږدي محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں امغا مضمون او امغا ترجمہ بالکل تقریبا زہغ شاباس شچے زے پسر دروی دلک د کلی کارغ گرزی غم د نس کا نہیں تیرا نشے من قصر سلطانی کی گنبد پر تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر صحیح یا لکه د کلا لایق خباز دے یا شاہد دے پدا سا چے د کلاغ پسر کلاہ شتا براہ نصر ہے تو عزم بلند پیدا کر یہاں فقط سر شاہی کے واسطے ہے کلا یا وہ اغیار تا لکا کھانے موم و یار تا پسختے و پدرمی کی آغزیم ہو حلق یارات و بریشم کی ترے نرم رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن یا دا شاباز و دا انقا برابر ندے بچ او ماش کالوزی پا وزرو پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور پخاغل جہان ارت دے پنامر دوباد تنگ دے جرأت ہے نمو کی تو فضا تنگ نہیں ہے اے مرد خدا بلکہ خدا تنگ نہیں ہے او دا سڑے چ فرختد ہم شیطان دے کہ سڑے و خپل عمل و تنگران شی یاد ابل شیر چ خپل تدبیر للاسا باخ لخوشالا کہ کارون حوالے دی پہ تقدیر نو اقبال بابا وی چھے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے یا جی بل شیر دے چھے گجرت نہ رسوک بیائی کا دو زخلا بل نوی نم بمیز کے خپل عمال دی دغه دغه شیر سر نیر نزدے کت لری لبوتان امیدوار یہ پا خپل خدے نا امیدہ لگ وخای تمات نور سد کافری بتوں سے تجھ کو امیدے خدا سے نو امیدی مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے لکه باز په لوی لوی ښکار زما نظر دی نه چې ګرځي ګونګټ نیسي باد خورک یم نگاه عشق دل زنده کی تلاش میں ہے شکار برد سزاوار شاه باز دی وګړي واړه کارونه خپل کا بردان هغه دی چې کار د بل کا ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے آتے ہیں جو کام دوسروں کے او بیا جی پدا کلی کسو نہ لرم خیر خواہ چې رختیا وایم هم دا لرم گنا اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانے بنا خوش میں زہر حلاحل کو کبھی کہہ نہ سکا قد ڈیر خا ڈیر خا واسن صاحب تاسو خو بالکل نور بلا شی ڈیر شی پروفیسر نور الامین صاحب دل تچی پ دی خاور کی کم صلاحیت اغه تاسو اشارہ مغلل خو زم چیرا چونکہ دا وقت اسی دی یار منگا دے خپل کشرانو ته خاص کر زلمی او پیغلی چې دا پروگرام غوري چې منگا دا اهمیت خکارې شي چې دا یوازې مونږ نه وایو بلکې چې دومره لوی شاعر دی چې زمونږ قامی شاعر دی چې هغه ته هم دا احساس ہو لکه اوس زما د روح په پاکو تلوسو باندې پوهیږي علامه اقبال یادې کنه دا ځکه خو زما رلل زیدو ته هوسیږي زما د قبیلو نفاق چې ویني نو خفه شي د
دی جاړي چې زما د وحدت سنگ پاره پاره شي دا هم مطلب دا دی چې د علامه اقبال دوباره بیا وایو چې دا یو ارمانو چې دا پښتانه قبایل څنګه چې احمد شاه بابا وی چې یاره قبیلې مه یادوې بلکې یو قوم یادوې ام هغه پیغام چې دی یا ام هغه نصیحت چې دی یا ام هغه مسیج چې دی نو هغه علامه اقبال هم رسولی دی. شیرشاه سوری رحمت الله علیه به وی چې زما په دربار کې به د قبیلو ذکر نه کوي. اگزیکټلی سر اقبال چې دی لکه څنګه چې ډاکټر صاحب وی چې دا هغه د خوشحال بابا نه دا هغه متاثر کېدل لکه تاسو سوچ وکئ په دنیا کې چې څومره لوی شخصیتونه هغه یاد کړي دي یا د هغې نه هغه اثر اخیستی دی هغې ته زیات نه زیات په یو شعر کې ټریبیوټ پیش کړی دی. داسې کم شوي دي چې یو سړی هغه په نثر کې هم یاد کړی دی او هغه په شعر کې فارسی کې هم یاد کړی دی او په اردو کې اردو کې دا واحد پښتون خوشحال دی. د هغې وجه دا وه چې د پښتون خوشحال هغه ته د پښتنو سمبول ښکارېده د ننګ د غیرت د سړیتوب د سخاوت د جهان بانۍ ځکه چې خوشحال بابا یو خپل یو تصور پیش کړو د یو مرد او د ننګیالي او د هغې هغه مرد او ننګیالی څنګه چې کانټ تصور پیش کړو د نیک ارادې څنګه چې نیټ شی د سوپرمین پیش کړو اوس هغه د خپل کلچر نه راایستو لکه څنګه چې اقبال وایي که نه چې اگر ہوتا ہو مجذوب پیرنگی اس زمانے میں تو اقبال اس کو سمجھاتا کہ شان کبریائی نو بیا د خوشحال چې کم تصور او پخپل چې خوشحال سنگو لکه خوشحال بابا بارک تاسو ګوري هغه انګریزی کې لیکي افغان واریر پوئټ په 1923 کې د مئی په میاش کې د اسلامي کلچر رساله کې یو مضمون لیکلی د علامه اقبال نو هغې کې وایي چې هیز واز ورسټایل پرسنالټی هی روټ آن About Khushal Khan Khattak. He wrote on nationalism, romanticism, and he also wrote his autobiography, which is unfortunately lost. His poetry is just similar to ancient Arab poetry. Ustasu ka aga mazmuno ka tano banda padip hoi ki laka sang chaya basin se boi chaya aga khushal digest kado. Asal ke da khushal aga da sang chaya tasu da wakti mung padi khabara kola chaya da khasim nasu chaya da mehrab gola afghan yao alamat te. نو دغه شان خوشحال هغه د ټولو پښتنو د بد ښېګړې تورې ننګ وپا سړیتوب د دې یو سمبول ګڼي او چې چرته چرته هم پښتانه هغه چې دا وایي کله چې احمد شاه بابا سره چې دی نو په دغه کې ملاقات کوي په عالمي ارواح کې د جاوید نامه کې بالکل حکیم سنایی سره خبرې کوي داسې چرته چرته هم چې هغه پښتانه مشاهیر نو تاسو وګورئ د نورو خلکو نه هغه منفردي هغه هغه ځای کې د پښتنو په وحدت خبره کوي په یو کېدو خبره کوي او د هغوی په غیرت او په ننګ خبره کوي نور لکه میری سوډانی مخاطب کوي څومره چې زمونږ مشاهیر دي خو پښتانه چې مخاطب کوي نو هغه د هغه په لاشعور کې دا خبره وه چې دا پښتانه چې دي نو په دی کې لکه څنګه چې اردو کې هغه یو شعر هم دی چې فطرت کې مقاصد کی کرتا ہے نیگا بانی یا بند سیرا یا مرد کوهستانی هغه دا خیال و چې دا خلک چې دي په دی کې غیر معمولی صلاحیت دی او هغه یو جهان دیده سړی و هغه یو ډېر لوی مفکر و او یو عظیم تخلیق کار و هغه د دی دن نه چې کوم دی کې دن نه کوم سافټویر دی هغه سافټویر هغه آیډنټیفای کړو هغه ته پته وه چې کچېرې دا خلک او ځکه تاسو وګورئ پیرنګي ته دا پته وه چې که په دې هند کې دا پښتانه ما یو پرېښودل او دی شته شو نو بیا به چې دی دا امکان لري چې دا هند زمونږ د لاسه وزیوم او دا امکان لري چې بیا دی مونږ ته دنیا پسه ته هم ودرېږي او بیا یې د لاسه نه ووتو او بیا هغوی چې تلل هم نو هغوی لکه تاسو د افغانانو نه دغه دومره دغه و چې کله غازی امان الله خان رحمت الله علیه کله جلا وطن شه نو علامه اقبال په خپل نوټ بک کې دا لیکلي دي تاسو به هم کتلي چې هغه وایي چې د دغه چې و امیر نو وایي چې د لغوندې اصلاحات د وخت نه مخکې وکړل او د مولا په ضد کې راغی وایي اوس عالم اسلام دا ذمواري جوړېږي چې دغه سړی بیا راولي ځکه چې دا واحد شخصیت دی چې دی د ده یو لاس د زمانې په نفس دی او د ده یو لاس چې دی د خپل کام او کاموالی نو هغه وایي چې دا واحد کس دی ایک یو کس دی چې دی دا دنیا کې عالم اسلام شته کولی شي هغه وخت کو غلامي و کنه بالکل هغه دا هغه بنیادی طور سره کما چې څنګه بنیادی سلور خبرې وکړي هغه حریت پسندی دا هغه دغه یو دغه چې د غلامي لکه ځان ته چوي چې نوا پیرا رهو بلبل که هو تیرې ترنم سے کبوتر کې تن نازک میں شاهی کا جگر پیدا ځان ته وایي کنه چې دا استاد قوم نه چې دې کم تر جوړ شوی دا دای کې د شاهین جگر پیدا کزیګر اباسین صاحب
جمال الدین سید جمال الدین افغانی رحمت اللہ علیہ او داغی تعلیمات او پان اسلامزم بیا علامہ اقبال هم امغا نظریہ یا امغا فلسفی نو آیا آغا سنگ چی امغا خبر ہے کنا چی دا بیلٹ او دا خلق او منگ دک چی دے ماوی چی دے کشران تا دا خبر ہو رسی نو دا سید جمال الدین افغانی چی کما فلسفہ وا آغا هم بیا خپل کړل نو آیا د دې دواړو کومنګ یو تقابلی جایزه واخلو نو دا تقریبا نږدې نږدې دي بیخي داسې خبره ده ځکه چې کله موږ ګورو چې اقبال یورپ ته ځي د یورپ د تلو پورې د اقبال د شخصیت ټول اړخونه نه دي ښکاره شوي چې کله یورپ ته لاړ او وی کتل دنیا یې ولید او بیرته واپس راغی نو اندازه ورته وشوه بل داسې ده چې دا قرطبي هغه نظم نه دی په هغه نظم کې د اقبال پوره پوره زور راووتو چې هغه دننه کم قسمه روح لري سید جمال الدین افغانی غوښتل چې ټول مسلمانان یو شي صحیح بالکل او داغه وینا دا و چې یاره مسلمانان په مشرق کې دي او اسلام په یورپ کې دی په مغرب کې دی یعنی هلته هغوی پوره پوره په اسلام عمل کوي ډېر سیزونه خپل کړي دي او دلته صرف په نوم مسلمانان دي دا غوښتل چې دا ټول خلک چې دي هغه عملي شي اقبال هم دغه غوښتل د اقبال په فلسفه دا وه زبا سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل اور نگاہ میں مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں یو مرکز مطلب اس تاسو خبر ادا بیخی اگدا سے غختل چې د ازک خواغت شاعر مشرق ویل کیږي حکیم الامت و تو ویل کیږي چې اگدا غختل چې مسلمانان ټول یو مرکز ترا ټول شي او هغه مسلم مسلمان امت چې د اگے ته ملت وي د ملت تصور دا اگدا سی اگدا سی څنګه چې رو لوي سی بو چې یار پختروت ته ملت وي نو هغه مسلمانانو ته ملت وي او د ملت د تصور چې دا د دینه بخ کې د بل چا سره نو موجود د بوم په شاعرانو کې دیدله د بوم په فلسفیانو کې دیدله اقبال یو د وی لار جوړ کړو چې اسلامي رورولي چې دا راشي نو په دې دنیا کې با ابل راشي او په دې دنیا کې د مسلمانانو زور هم پوره شي اسلام به پکې زیو به وي او مسلمانان چې دي هغې به هم په دنیا کې ځان لی او نوم لکه څنګه چې پخوا ګټلی وو د ساینسي ټول ایجادات مسلمانانو کړي دي هغه زموږ نه ورک شو آغا سنگ ہوئے چھے اپنے آبا کی گوا دی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی سوریا سے زمین پر آسمان ہم کو دے مارا ہاں پروفیسر صاحب سنگ چھے ڈاکٹر صاحب ہوئے علامہ اقبال ٹھیک دا پی ایچ ڈی دا جرمنی نہ کڑوا سبق ملتے ویلے ہو دا قانون سبق ملے ہو بیا استفادہ مل دا کڑوا خواغا نقاد ہو دا مغرب او دا انکرج کو بے یا چې کم په مشرق کې کم ویلیوز کم خصوصیات د اغه د هایلایټ کولو یا د اغه د روچتولو کوشش وکړه بل دا دغه له هم رازو خو د سید جمال الدین افغانی رحمت الله علیه د اقبال په ځوانۍ کې هندستان ته راغلم او اقبال په خپل نوٹ بک کې لیکلی دی او هغه جسټس جاوید اقبال کوټ کړی دی چې زما لکه پلار دا خبره کوله چې په دنیا کې دی وخت کې د ټولو نه لوی مسلمان مجتهد چې د سید جمال الدین افغانی دی خدای اکنالج کړو خدای اکنالج کړو هغه خپل جوان او هغه د تاسو چې دا کم جمعیت ام القرا یا پان اسلامیزم هغه د دغه ذهن کې دوله کسنګ چې احمد شاه ابدالي د افغانستان کې د کنفدریشن یو تصور ورکړو جمال الدین افغانی د مسلم اقوام متحده تصور ورکړو چې دې کې په دا ټول ملکونه با جغرافیایی کداغه لریم خدای کی چکم قدر مشترک ته لکه پدای کی چیده توحید مشترک ته بالکل جی پدای کی مشرکیت مشترک ته پدای کی روحانیت مشترک ته پدای کی اسلام مشترک ته دین نو دا ټول د دین په تار باندې تړلې ایک مسلم حرم کی پاسبانی کې لیے نیل کے سایه دغه بیاغه ترانسلیټ کړه علامه اقبال مطلب دا امک خبره و چې کما سید جمال الدین افغانی رحمت الله علیه کړي و بل تاسو د دغه خبره وکړه د سوال تاسو د مشرق او د مغرب هغه د مغرب نقادو هغه چې کله په مغرب کې پاتې شو لکه د 1915 چې هغه لاړو تر ته پورې بالکل نو هغه سمو دغه په لندن کې تیر کړه او سمو د په جرمني صحیح دغه چې واپس راغې نو د ډیر زیات سمودای او لس دولس کال د ډیر زیات خاموش و بیا سر عبدالقادر او خواجه حسن نظامی د دوستانو وی وتوی چې ولې نوې چیر مغرب چې ده نو هغه مادي ترکې ډیر زیات کړي دا او مونږ ته شیرو نه وو نو هغه ورتوی چې ته خپل ځان خیر دی او سوچ په سوچو کا استخاره وکا چې ستا د شاعرۍ ضرورت ته مونږ ته نو یو دا و چې هغه د مشرق
د مغرب روحانیت او د مشرق مادیت د مغرب مادیت او د مغرب مادیت او د مشرق روحانیت روحانیت هغه دی هغه دا خیال چې یو کمپلیټ انسان یو مکمل انسان مرد مؤمن الله جوړې دی شي چې هغه کې د مغرب مادیت یا حب الوطنی وی یعنی ټیکنالوژي ساينس او عملیت او جدوجہد سخت کوي شي د غب د سید جبل الدین افغانی او دا او دا دا وسره چې د کې د مشرق روحانیت وی نو د هغه په دغه کې چې د عقل په بنیاد کومه ترقی کړي و هغه روحانیت بایله لو او چې هغه دیوالی شو نو هغه ورته وی چې تاسو د تهذیب په پخپل چاړه باندې پخپل خودکشي وکړي که تاسو ځکه چې هغه وای کنه هې دل کې لپاره موت ماشینو کې حکومت احساس مروت مروت کو چل دیته هغه یو ملي سړیو دا خبره هغه ځکه کوله چې هغه د نن رز لیدا صحیح چې تاسو ګورئ نن مغرب ډیره لویه ترقی کړي ده خدا غي د ترقی د عقل په بنیاد شوی دا په روحاني توګه باندې دیوالي نو هغه سره چې د دنیا تاسو ګوري ټول دنیا په جنگ سره ده ټول دنیا قومونه په قومونو ورزي بمولونه نوم دي ډیزي کټر چې ماشومان ګلونه په منغو اچنو صحیح تاسو سوچو کې کنه دلته کې عام خلک هم په یو بل ورزي دا دا چې کم خود غرضي دا کومه ماده پرستی هغه دا داغه هغه ویژنری سړیو داغه وجدان دالی دا چې ترقی پکار دا جدوجہد پکار دے داغه لکاغه چوي جہاں ہے تیرے لیے تو نہیں جہاں کے لیے مطلب دا چې وسخر لكم السماوات والارض پکار دی خو دے دا خدای نمائندر دا انسان انی جائل فی الارض خلیفہ اشرف المخلوقات چې دکی د عمر پشان د نیٹ شه د سپرمن پشان نی چې دکی د عمر پشان د حضرت عمر مستیسزم ا چې د پیاوسترګ کی اوخ کی وی په بل سترګ کی جلال وی مطلب دا چې د مینې او د سخت کا وشه تاسو داغه د عشق فلسفیم دغه دا تاسو ګور صدقی خلیل به عشق صبر حسین به عشق مارکه وجود می بدرو هونین به عشق صحیح بالکل دغه ټولا خبر راغ لگا نا صحیح ہاں اباسین صاحب اپنی خودی پہچان او غافل افغان دام ډیر یو لوی نظم دی چې ما صرف دو لائن او مختصر اخر یو خو ګوره جی لکه یو خو یو سړی چې هغه بالکل نا خبری یو یو سړی خبری خو هغه غافل شي نو اپنی خودی پہچان و غافل افغان جس نے اپنا کھیت نہ سینچا وہ کیسا دیکھا وہ سب اچھا پانی وافر مٹی بھی ذرا ایگزیکٹلی جس نے اپنا کھیت نہ سینچا وہ کیسا دیکھا دام دا خوشحال بابا سره فکری نیز دیکھا تا سو گورے چی زبکشتا قلبش زبکشتا ہم کرشتا ہم قلب لرے تیارا ہر یو کار دے جوڑ دے ولی لکڑے کار دا کار دا غافل افغان تا ولی وی عبدی ترازم جی عبدی ترازم چی کب اگا خوشحال بابا تا حکیم حکیم افغان وی یعنی حکیم ملت افغانیہ یعنی چې د افغانانو د مرزونو د رنزونو معالج دی نو هغه ته پته وه خوشحال ته چې کم کم سیز په پښتنو کې دی چې هغوی غافله دي هغوی د خپل ژوند د مقصد نه نه دي خبر هغوی د خپل قامی مرام نه نه دي خبر نو خوشحال بابا دا ګیلې کړي دي او چونکې ډاکټر میکنزی او میجر راولټی او نورو انګریزانو دغه کلامونه ترجمه کړي وو علامه اقبال لوستي وو او د هغې دغه تاثر اغستی او نو د دې وجې نه هغه غوښتل چې دا کم پښتانه چې د فطرت د مقاصدو پابندي کولی شي او کم پښتانه چې د الله تعالی د فطری نظام د ټولو نه کوټلی مخلوق دی او کوټلی قاب دی نو هغه خلک چې دي هغوی ولې د غفلت ښکار کیږي هغوی د را بیدار شي چې هغوی د خپل ملت هغه زور او د خپل دین هغه کمال دنیا ته وښودلی شي او هغه به ښیي یو ځل ځکه چې موږ د مذهبي کتابونو نه تاریخي کتابونو نه لوستي دي چې د دې خاورې نه به انقلابونه راځي او وخت په وخت روان دي پروفیسر نور لمین صاحب اباسین صاحب وقتی یو خبر ته اشاره وکړه چې هغه کلام اقبال پښتني خوره سره پښتون وحدت ته اشاره کړه دا یا پښتنو مشرانو ته او هغه کې غټول نمونه مونږ یاد کړل نو زمنګ پښتنو هم بیا هغه یو خو ترجمه ده چې دا د کلام ټوله ترجمه په پښتو کې شامل ده او هغه اباسین صاحب نمونه واغشتل چې مختلف زمنګ کم لوی نمونه هغه ترجمه کړه ده خو د دې نه علاوه عقیدت هم وړاندې شوی دی نو پدې کې حمزه بابا هم دی پدې کې د افغانستان شاعران هم دی پکې د دې کې دی نو منګه د علامه اقبال چې بیا کوم تعلیمات دي نو آیا زمنګه که هغه د نثر خاوندان دي یا لیکوال دي یا که د نظم دي که شاعران دي نو هغه پیغام بیا مخ خور کړی دی بالکل دا سیده جی چې
پختانه شاعران کومنګ یو لهزی له په دوو ډلو کې وی شو گرین او ریډ نو گرین خو گرین دی ریډ شاعران هم اقبال فالو کړی دی لکه تاسو سوچو کې زمونږ اجمل بابا پاغه باندې ټول نخسته نظم بالکل خان عبدالغنی خان دو نظمونه دغه ترجمه کړی دی لکه تا سوچو کې میلاد آدم بالکل لټون کې بالکل یاد کلیاتو کې داغی ډوم به شعر غنی خان داسې کلک شوی دی هغه وایي دې ترجمې ته تاسو وګورئ بالکل بند وایي اقبال خبره کوي وایي عشق لچغه چې پیدا شه لیونی ځیګر پیدا شه اوس اوره پې د یارې چې د ټول نظر پیدا شه رنگ دے بلدار چی بیا دئی صرف دا سے نہیں دکڑی تخلیقی انداز کیوں فالو کرے دے لکا خوشحال باب داغا علامہ اقبال وہی چی موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی خان عبدالغنی خان وہی چی مرگ پٹا نکا دا مکان دا لا مکان سرا مر خود جوندن دا دریا بلا کنارا دا ایوب صابر زمونگ ڈیر لوئی نم دے اگا وہی چی علامہ اقبال وہی چی ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت احساس مروت کو کچل دیتے ہیں حالات او ایوب صابر وہی چی یو مشین دے چی غاری دل احساسا ہم دردی نشترے دے دور انسان کے تخلیقی طور سے استفادہ ہم زابا باغن سڑے وہی چی مشرق زید نور خاتہ دے مغرب زید پریواتہ دے مشرق سے ابرتی ہوئی سورج کو ذرا دیکھ بالکل دا دیکھنا چی بیا دا نول سوا پنزوس پورے چی زمان کم شاعران دیبانو زیاد ترغڑیر علمان خلقو اگر ٹول اکثریت دا غنہ متاثرو علامہ سبنا اس چی پر نوی دور کے کم زمانگا کم مطالعہ کا ان کی خلق دے اور اگر تا پتر ہے چی اقبال صرف یو مفکر نہ دے بلکہ پختنو مین ہم دے اور دے سرا سر اور ڈیر عظیم تخلیق کار ہم دے لکہ دا اجمل بابا نے رواخ لی ترباسین سے پورے چکم و خلق و اقبال لست دے اور ڈائجسٹ کرے دے اور داغا دا عظیم تخلیق کار پیس آئی قتلی دی چھ دے سڑی دا ہیگلی پل سپی پرانا کی ڈی کنسٹرکشن ہم کرے دے اور ری کنسٹرکشن ہم کرے دے پٹکو کہ انہوں مانی اچھوالی دی خبر نظر ساقی دا سوچو کہ گل لالا موجود ہو اقبال ہوئے چھے یہ چمن ہوئے کہ تاج اس کے لیے سامان ناز لالہ سہرا جسے کہتے ہیں تہذیبی اعجاز یا آخرت کے پاس خبر کے سوا کچھ اور نہیں تیرا علاج نظر کے سوا اس دا نظر نو دا دے خلق چکم زمون پختنو شاعرانو چکم اسم پزوانانو کے چکم آگے خلق دے چاہے لکھ لے خلق دے او اگئی دخپل خاور سرا او دخپل روحانیت سرا جوڑت لري تړون لري اغم اقبال تټریو زه خبر اضافه کول غواړم جی ادا د چې د علامه اقبال د بیلی بدل بوګلاده دی اور ګرځواله دا غي وجه دا چې په خوشحال بابا باندې وړبای پی ایچ ڈی چې دا واغه علامه اقبال چې کله د فلسفه پروفیسور او په پنجاب یونیورسٹی کی پاغه وخت کې د علامه اقبال یو شاګرد دا غیدو بیگم خدیجه فیروز الدین بالکل وړبای پی ایچ ڈی شدا د علامه اقبال په وینا باندې آغا بی بی کړی دا او آغا بیا اردو کې ترجمه شوی دا د اقبال وړبای مقاله د افغان واریر پوئټ او دغه د پی ایچ ڈی ک تیسز دا په پښتنو د پاره په خوشحال باندې د ټولو نه اتنټیک موادو تر دغه وخته او دا غي پرانا کې بیا موږ دا نور ریسرچ کړل بلکې دا رجی چې مشرق کې چې ده نو اقبال پړومبی زل باندې د خوشحال ډیسکور کړو مې اقبال ده یا تاسو دا وکړه د نصر نو دا ضروری ده چې دا ذکر وشي چې زمونږه دغه چې ده رسا صاحب شاعر اسلام پنوم باندې یو ډیر مبسوط غنی کتاب هم لیکل دی بلدار چې زما وختي عباسی صاحب سره دا خبره کوله چې ترجمه ټولو ډیر زیاته خسته کړی دي خو چې ما د تقویم الحق کاکا خیل صاحب ترجمه کته لکه په شعر کې لکه تاسو سوچو کې وہی جوان ہے قبیلی کی آن کا تارا لگا وہی چې هغه ځوان د قبیلی د سترګو تور دی چې ځواني وی بیداغ او گزار سم جنگل دس مرو ہم تیز بھی پا جنگ کے او پا سلح کے او سیوی دتا تار سم بلکل بندوئی پروفیسر صاحب کمنگا دا علامہ اقبال چی کم که نثری کتابو ندی او که نظم یا دا شاعرے ہی صدا نو داغی دا کتابو نو چی کم نمو ندی اگر چی کزی نو مواخ لما نو زبور اجم د دې ترجمه شوی دا پروفیسر تقیم الحق کاکا خیل صاحب کړی دا چې دا هم یاد شي جاوید نامه امیر حمزه خان شینواری پیام مشرق شیر محمد مینوش بانگ درا راحت داخلی بالی جبریل قاضی عبدالحلیم اثر ضرب کلیم قاضی عبدالحلیم اثر او مسنوی مسافر
پروفیسر تقی الحق کاکا خیل د دین علاوه د اقبال فلسفه خودی دا په نثر کې سید سید رسول رسا صاحب کړه ده نو ترجمه خو پخپل ده او دام زمنګ ډیر شکر ده چې زمنګ مشران دا زمنګ ته یو غټه خزانه پرې خېده خو دا چې کوم اوریجنل دا غوی ټایټلز دي یا کی د کتابونو نمونه دي نو د دې خو هم یو خپل مطلب ده کنه او کنه جی دا سیده کنه چې تاسو ګورئ د اقبال د لومبي کتاب نوم ده بانګ درا خجی او بانګ درا اغه د جرس اغه ټنګ توي قافله ډیره مخ کې تلی او ټنګ واس صرف راځي اوی اقبال کا ترانہ بانگے درا ہے سارا نو دے وئی چھ دے اسلام او دین کا فلڑے رتلے دا مخ کے او لک دے زان تخپل وئی چھ نغمہ کو جا و من کو جا ساز و سخون بہانہ است سوئی قطار می کا شمنا کے بے زمامرا اگر بی مور و خوئی دا غتر احکم کتا بیا دا غی پسی تا سو گوری چھ دو کتابوں نہ کمراشی یو دے اسرار خودی یو رموز بے خودی تا وئی چھ اگر قافلہ چھ کمتلے دا تدا غی سے او تسو کی تدا خدے پاک خلیفہ ہے او بیا او د ټولو نغوار امت نو دا ول ور کی بیا تا وتوی چې د اسلامي امت په اس باندې ستاسنی داسې خبرې دي چې ته خپل ذات پاغي کې قربانې صحیح نو رموز خودی دا چوشي دا غي نه پس بیا د بل کتاب نوم دی بال جبریل نو بال جبریل دی وای چې کاپله خوري لری تلی دا نو غي له جبریل وزر پکار د چور پسې پته زې دا نو رسي نو بیا دی وای چې تخو بزی کچھ تاثر پیغام سدے نو پیام مشرق تاثر یو پیغام پکار دے بیا دے وائی چی زوانان بد دی ہراول دستائی نو جاوید نامہ زوی دے جاوید کنا چی زوانان حالانکہ آگا سمبل دے مخاطب ٹول دی زوانان دے وائی چی دا زوانان بہ ہراول دستائی چی دی با مخکیزی کنا بیا دے وائی چی پلارک بخا مخا غلیم رازی باطل قوتونا نو ضرب کلیم چی آگا نو زبد الار موان اجاز در کم اخیری کتاب چې دا قدم مرګنا او پیام مشرق و جی څنګه پیام مشرق ما تاسو ته وکړل چې ته زین او تاسو یو پیغام پکار دی ها پیام مشرق ځکه چې ته زین او چې تا تخپل منزل مقصود مرام معلوم دی کنه چې کومه قافله پسې سي نو بیا اخر کې دی وای چې دا خو دا قدم مرګنا پس چاپ شوی دی ارموان اجاز او د حجاز ډاله چې زب تعالی اخیری کې کچره ته دا سفر دک کسې وکي نو زب تعالی اخیری کې ارموان اجاز صحیح واسین صاحب کو د دې څنګه چې پروفیسر صاحب خبرو کړلې چې یاره د کتابونو د ټایټلز او د هغه انټرپریټیشن د هغه مطلب څه دی کنه او پاغه کې بیا یو سیمبولیک میننګ هم دی او پاغه کې بیا یو کنوټیشن یا فیګوریټیو اپروچ هم دی بیا موږ کو چې زمنګ کوم شاعرانو صاحبانو یا زمنګ مشرانو چې دا احسان دی په دې راتلونکي نسلونو چې هغه ترجمه کړې دي ما نمونه دا غو غشتل دغه ترجمه چې دی نستاسو په خیال دغه سمره جسټیفاید دی یا هغه سر سون انصاف شوی دی اول خو په دې دوبره لګه خبر وو دا چې دوبره دولبی سپټر خپلې بیان کوي په خپلې انداز کې دای لینک پیدا کو او که تاسو سوچ کړئ په دې ټولو دوبره کې یو ډېر یواله دی یعنی د دې دا یو زنجیر دی زنجیر دی یو والے پکې دا دی چې ټول داسې د اسلامي او د روحاني تصور سره تړلې لوبره دي نو دې رد از تاسو له کوم چې اقبال فکر سو اسه کول غوښت سه ویل غوښت دا غو دی ادي مقصد سو خی دوی به دا د چې دا کبي ترجمه شوې دي زه خو په خپل باندې با ټول لا ول شیر بابت بیروش سه ترجمه لوستې خی او هغه زړه متاثر کړو ډیر خود به ته غسته و د حبزه بابا ترجمه به بلسته دا د تقویم الحق سب ترجمه به خو خوشوي دي بده نه وي پای کې بتله ډیر خخ ترجمه شوی ډیر په خود خود پکې شوی دي خو چې کبه ترجمه راحت ځخیلی کړی دي خا جی د پاغي کې ترنم ډیر زیات ته خا ترنم پکې ډیر زیات ته کته سو کتري دا غینا ریډیو پاکستان س په ترنم کې ویلیم دی پېښ کړی دی پس موسیقي کې وخت په وخت باندې وخت په وخت صحیح نو دغه ترنم چې پکې زیات دی نو دغه اثر بیا زیات راغلی دی زیات بخې تر راغلی دی او تقویب الحق صاحب دا غي ترجمه ډېر په روحاني زور سره کړی دی څنګه چې ولبی صاحب وایي نو هغه په ډېر روحاني زور سره کړی دی او تقویب الحق صاحب داسې باقاعده شاعر نه و هغه یو سیړنکار او یو محقق خو چې کله بعد هغه شاعري وکړه په اخیری عمر کې هغه ډایري بالا پلا سره لبلبل دی حیاشی کبکیز کړي ګل پروت په دسکوري خاط دی ولی
خلق شاعری کړه دا همغه پتا نه وای چاپ شوی نه وای ډیره خوري شاعری کړه دا او باچ اخیری کې اوسو غدلې اوسو کلابونه دایې په خپل ووري دا ډیره بزیدار واغه په کار د شپ چاپ کړی وای خدا دا ډیره مننه ګران کوتونکو ډیره د خون خبره تاسو به یقینا او اغه ظلمي او پیغلې چې دی وخت کې د پروګرام ته ناشتي ځکه چې نن د ډېرې ګټورې خبرې په دی شو چې یو خو زمونږ د قامی شاعر د هغوی د زیګون نیټه وه بیا چې کوم مشرانو یا کوم زمونږ میلمانه رالل نو هغوی د علامه اقبال په جند په رنګ په شخصیت په صلاحیت او خاص کر د پښتني خاورې سره او پښتنو مشرانو سره چې کوم عقیدت یا چې کوم د هغوی ارمان وو هغه خبرې مونږ وکړلې دا خبرې ځکه د یادګیرنې دي چې په کار دي چې مونږ خبر شو چې زمونږ دا خاوره زمونږ مشران چې دي هغه همیشه هغه خلکو هم یاد کړی دي چې د هغوی په تاریخ کې یو نوم دی منګ ډیر زیات شکر گزار یو د خاغلی پروفیسر ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب او د پروفیسر نورالامین یوسفزی صاحب چې موږ له وخت راکو او د علامه اقبال په شخصیت په صلاحیت باندې خبره ترې وکړې ډاکټر صاحب تاسو دراتلو ډیر ډیر مننه پروفیسر صاحب ډیر مننه کو او تاسو احسان دی ډیر مننه